پکتیا هغه ولایت چې له میلاد څخه څلور پیړۍ وړاندې پکتی پکتیس او پکتیوس یاد شوی او د معاصرې تاریخي دورې په شمول په تاریخي سیر کې پرې د ملي ارزښتونو خوندیتوب او نظام جوړونې برخو کې پوره حساب شوی. دې سیمې ته د پکتی پکتیس او پکتیوس په نومونو خطاب د نوموړي ولایت لرغونی ارزښت په ډاګه کوي. د زیاتو لرغونو سیمو له ډلې یو هم د پکتیا بالاحصار دی چې د نوموړي ولایت په مرکز کې واقع دی او لرغونتوب یې لسګونه پیړیو ته رسیږي. دا بالاحصار په اسلامي دورو کې د واکمنو سنګر و او یا د سیما د هند دروازه بلل کېده. هغه مهال به چې غزنویان او احمدشاه بابا هند ته تلل نو په نوموړي بالاحصار کې به یې دمه کوله. له جغرافیوي پلوه پکتیا پر غرونو او ځنګلونو پوښل شوی او پر دې ځنګلونو سربیره پریمانه اوبو او د ځنګلونو په لمنو کې رڼو چینو یې د افغانستان له ګوټ ګوټ خلک د سیل لپاره پر ځان ورمات کړي. د پټان سوداګریز بندر چې افغانستان له پاکستان سره نښلوي او دغه راز له نړیوال شهرت د برخمندو ځنغوځیو تولید دې ولایت ته له اقتصادي اړخه هم ځانګړی ارزښت ورکړی. له دې ټولو سره سره پکتیا هم د نورو ولایتونو په څیر د جګړې برابره قرباني ورکړي او آن وخت نا وخت پکې داسې خونړۍ پیښې شوي چې لا هم زنګ د خلکو له ذهنونو نه دی پاک شوی. د جګړې پر مهال ملکي وګړو ته د مرګ ژوبلې پر اوښتو سربیره په نوموړي ولایت کې د طالبانو له لورې په سړکونو او عامه ځایونو کې ښودل شویو ماینونو بیا یوازې د ملکي وګړو ژوند اخیستی. د یادو پیښو یوه بېلګه یې د 2021 زیږدیز کال د جون په شپږمه د ګردیز ښار اړوند په ابراهیم خیلو سیمه کې د ملکیانو پر سوارلۍ موټر چاودنه وه چې پکې د یوې کورنۍ ګڼ شمېر غړي شهیدان شول. په ورته یوه بله پیښه کې چې د همدې کال په جولای کې رامنځته شوی د ګردیز ښار پر آباد سیمه کې د ملکیانو موټر د سړک غاړې پر خښ شوي ماین وخوت او په ترڅ کې یې ډېری ملکي وګړي شهیدان او ټپیان شول. بل پلو د ګردی زرمت قیر شوی سړک چې پکتیکا له پکتیا سره نښلوي د طالبانو له لورې په بل مخ اړول شوی او په نوموړي سړک یې لوی جرونه وهلی. کله یوې خوا طالبانو تحریک په دې ولایت کې خلکو ته د مرګ ژوبلې اړولو تر څنګ عامه ځایونه ړنګ کړي خو تر څنګ یې حکومت هم خلکو ته د مرګ ژوبلې اړولو له چارې مستثنا نه دی. د 1979 لمریز کال د مرغومي په 11مه د کی پی ایف ضربتي قطعي له لورې په زرمت کې د شپنیو عملیاتو پر مهال د قومي مشر نعیم فاروقي په شمول د نوموړي درې زامن او دوه ورونه په یوه ور ووژل شول. دې ټولو ناخوالو ته په پام د پکتیا ځوانانو د تیر 1999 لمریز کال د تلې په 23مه د سولې لپاره د ځوانانو اړیکو ګروپ په همکارۍ د نوي نسل او ځوانانو د سولې جرګه جوړه کړه. دوی د یادې جرګې پر مهال ټینګار درلود چې افغانان له جګړې ستړي او په اوس کې یې له دواړو جهتونو اساسي غوښتنه سوله او اوربند دی. هغه څه چې موږ تاسو کولی شو هغه دا دی چې پر دغو خلکو باندې فشار راوړو، پر حکومت باندې فشار راوړو. متاسفانه درې څلور ورځو کېږي چې جګړه ډېره توده شوې ده. په هلمند کې متاسفانه ډېر افغانان شهیدان شول، لاس هم ورکړ. زه په دواړو باندې غږ کوم چې افغانان نور له جنگ نه ستړي شوي دي. افغانان نور د جنگ تاب نه لري، افغانان نور د ژړا او تاب نه لري، د افغانان وږي نور د جنازو په وړلو باندې ستړي شوي دي. د جرګي ګډونوالو د حکومت مرکچی پلاوی پر ترکیب لنیوکو سره زیاته کړه چې سولې ته د رسیدو په موخه باید دواړه لوري پاک نیت او ارادې له مخې په واقعي توګه مذاکرات ته وړاندې شي. داسې په نمایندګۍ باندې داسې کسان تللي دي چې همدا اوس په بانکونو کې 2-3 میلیارده ډالر لري. داسې په نامه داسې کسان تللي دي چې سوله نشي تعریف کولی. داسې په نامه داسې تللي دي چې د افغانستان سرحدات نه دي ورته معلوم. په پکتیا کې د جګړې وضعیت ته په کتو د نوموړي ولایت ځوانانو هم سولې ته د رسیدو په موخه خپلې بېطرفانه هڅې جاري ساتلې. یادو ځوانانو د یوه خبري کانفرنس پر مهال حکومت او طالبانو ته په ډاګه کړه چې له سولې پرته د جګړې په دوام سره ولس اوږدمهاله بدبختیو ته د تلو په حال کې دی او هر څه ژر باید د سولې مذاکرات نتیجې ته ورسیږي. که چیرې جګړې نتیجه ورکولی، تاسو پوهیږئ 20 کاله درې واړه قوتونه چې حکومت دی، امریکا متحده ایالات او طالبان دي، درو وړو جګړه وکړه خو نتیجه یې ور نه کړه. نور د دې نه وخت نه دی چې موږ یو بل ته پیغور ورکړو. د دې وخت نه دی چې موږ هغه په قسم او قسم اتهاماتو باندې متهم کړو. نو بس داسې د وروری کلمات او د وروری فزار منځته کړو، روحیه منځته کړو. دا مهال د امنیتي ځواکونو او طالبانو تحریک ترمنځ د پکتیا ګڼو ولسوالیو له لاس په لاس کېدو سره زرګونه کورنۍ له خپلو سیمو بې ځایه او ګردیز ښار ته کډه شوي. دا بې ځایه شوې کورنۍ وایي چې له دواړو جهتونو یې یوازینۍ غوښتنه سولې ته رسېدل دي. نړیوالې ټولنې په افغانستان کې د یاد وضعیت اصلي عامل د طالبانو تحریک بللی او ویلي دي چې یادې ډلې د اصولو خلاف جګړه زیاته کړې، خو خلک بیا هیله مندي ښیي چې دواړه جهتونه به یو وخت د زور کارونې پر ځای د مذاکراتو له لارې روانې جګړې ته د پای ټکی کېږدي.